రసూలుల్లా సల్లల్లాహు అలైహి వసల్లం సహార్ టైము సహాబౌత ఇర్షాద్ ఫర్మాయలు చే బేగాచా ఖూబ్ లిదలేదే జజాగి తాబీరు సహాబా ఉ చి యా రసూలుల్లా బేగా మంగ స ఖూబ్ నది వే వకే దే బేగా మా యా ఖూబ్ లిదలేదే تول صحابہ سرنگون شو اغواگی کی ویز پروتی مو یو دوکا سرال یو دی یو لاس نونی و مو بل دی بل لاس نونی و مو روانی کم چی روانی کم سگورم چی یو سڑے پروت دے او یو سڑے ور تا ولار دے دا ولار پلاس کی یو غٹ کانے دے دا دی پروت دے سر تیرا پریدی سر زر زر شی دے بیا کانے رو چت کیا سر ور تا بیا جوڑ شی بے وے ماوی چی دا سوک دے چی پدا سی قہر گرفتار دے وے ادواو کسو راتوی چی یا رسول اللہ فانتلق مخ کے زار وے چی مخ کے لارم یو سڑے ناس تے و یو ور تا ولار دے و دا ولار پلاس کی دا اور پلاسون و دا اور انبوری دی دا دے ناس دے خلی تے ورا چی داخل دا سی شلی و بیا ورزی و شلی و بیا ورزی یا بار الہ دا سوک دے وی جی نور مخ کے زم چھ نور مخ کے لارم سگورم چھ یو تنور دے چھ خزے و سڑی پکے گاڑ واٹ پراتے دی کلے لمبے پاس روڑی و کلے لان دی وڑی کلے پاس روڑی کلے لان دا سوک دی وی جی نور مخ کے چھ نور مخ کے لارم سگورم چھ یو دوینے او دزوے تلاو دے او یو سڑے پکے پروت تے گو پے وئی ہر طرف تا چھ دو تو ارادہ ہو کی اگا طرف نکانے راشی او دے پدا خلاو لگی او بیا پکے ورو دا سوک دے وی جی نور مخ کے وی ما دوارا رونی ہو چھ تاسو سوک یہی او دا سم ما تا ہو خود وی آیاو راتا وی چی انا جبریل ز جبرائیل علیہ السلام و هادا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیہ السلام دا سم چی در تو خود غکی دا چی استی پی پوی یا رسول اللہ کم سرے چی پروتو سر پکانی ماتے دا و جوڑے دا دا اغا سڑے دے چی پا دنیا کی قرآن لستے و عمل بے پے نکو قرآن بے وی تلاوتو نا بے مکول ختمو نا بے مکول پو چر تب چی پا قرآن دا عمل زیر آگے دے با بیا پا کے نو دا سڑے چی مرشی پا قبر کی با تر قیامت پورے دا دا سر پا دے عذاب گرفتا ہے دا آغا سر دے چی چا قرآن ویلے ہو عمل دے عزیزان اللہ کون کڑکے سوچ دا آسانہ ہون دے خبر دا پا دیتا سو ٹول کوئے کلو کیوں سے گئی خار کیوں سے گئی خپلو کم سلانجر آلا چلانجر دے رالا تا من ڈکڑو تانے ترا پوٹ دے آبل سڑی من ڈکڑتانے تو رپورٹ قرآن مم ویلے دے شیخانم یہی منزگزارم یہی نیکانم یہی اجیانم دا قرآن پا موجود گئے کی چھتا رپورٹ پا تانا کی دا پیرنگی قانون تاوک نوم بمستا سر سر دا مرگ نرست دا مامیلے مونگا دا سکڑی دی چھو وین تنازاتم فی شین فردو الاللہ والرسول خدا رسول تیر دا با مادو چرتا ویلی نہیں چھ رازا چھ پا شریعت فیصلہ ہو پا شریعت فیصلہ علا کے چھ اڑان دی دی مولانا تپوس کڑی چھ گٹم کا بیلم کوئی گٹی نو بیا خو شریعت کیا کوئی چھ بیلم ما یو دا سی چلیو سڑی سرکا
پینزلس جرب و زمک و تنازه و راغه وی جی جج راتوی چه پا شریعت فیصله و سنگ چلو که ملت ما تا بیان تیر چه بیان تیر کو دب علیلا مالولی اس سکه وی که گتم خو شریعت ور سرکم کنی نیکو مال بلکل گتی ویل تا بخپل وکیل کم ملکه می کن بزه وکیل کلم و شریعت چه جج ما تا رو لگلو گراز می ولوار کو بیلو دا دسه تو پونا خوی و نوال کن جج تاوی ما تا در علیو چه تیگا چیز مازک دا زمونگ ایمان او دا گیره پا ایمان در تیم چه ده نامن اخکتا پوری وا دا زمونگ ها و دا قوم با دا قیامت پورس خود سکه قبر که به سر سر دا معامله کی قبر سرداری کونه نو فرمایل چه دا خلاه پامبورونو شلیده و جوړیده تاسو و یا رسول الله دا اغا سره ده چه پا دی خلاه با دی پا دنیا که دو جنگه ول دا خیر خبره دی پا دنیا که چره نوه کری سوا دا شر او دا فساد ده کار شیطانت نو دیخ پلو خلو تا او گو رای چه زمون خلی ده سار نه تر ماخام پوری چک زمون ده خلو با رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی دی ده مرگ نرست پا قبر که دا حال دا خزی و سڑی چی پا تنور که لمبو پاس وڑا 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 و یا رسول الله دا اغا سڑی دی چه خپل خزی وی او پردو خزو پسی بگرزی ده او دا آغا خزی دی چه خپل مرونه او پردو سڑو پسی بگرزی ده نو دا خزی او سڑی چه مرشی تر قیامت پوری بداغوی قبر دا اور تنور وی اندازه او کئی دا پاکستان خزی مو گوره او سڑی مو بیا پردباغ و گوری ده شیباغ سڑو پا کتالو نا چولی و خز زنگی را زنگی این شرمی دل سڑو پا کتالو نا چولی ار مازیگر لار شی لگه تماشاو بارور تا دا لوندان و لاری و دنن لوند پا تالو نو که زنگ ورشی که از چا خزی دی ده چالونه دی ده معززینو مون خو معززو نپی مون خو معززیو نه او بیا مولا خو بلکل معزز نپی مولا ده دیندارو پا نظر که سپک دینو ده بیدینو نبت سگی لکه دیندار دی گیرو والاو نتپوسو که جی مولا چنگا شده ویرون سیکیم ندم ردم ری که ده زن پوری تڑی لی دی الگه دا مولیم منز گزار شپا و رز ور پسی منزو نکن الگه دا مولیم نو دا مولا پا حقی دا دا بار بدماشان لو فران لپنگان لو چگان پلیت و مردار اغینا تا پوسو که چی جی دا دا جی جمعت استاد سنگ اخی بیب زمان قربانشم جیزه خیلی دیر قد ابا دا سیو کی او شیخ سنت سیب نه تپوسو که مولا نیمه سیک ای تخکالا دی شار دا سی خو واخم پا دی ولو بانده دیر ولاری واخم دی وجه نا کیگی بس کیگی بس چاپ نظر کی چه دا خدای دا کور سوکیداران سپکوی آغا قوم با دا خدای پا نظر کی سپکوی او سپک بی او سپک قوم دا قوم با خور از نگوری چه دا چاپ نظر کی
د خدای د کور څوکیدار، د قرآن څوکیدار، د حدیث څوکیدار، دا سپک وی. قوم د قوم به د خدای په نظر کې سپک. تاسو سپک نه یاست، تاسو ته ځان څه ښکاري؟ ځان ته چې څه وی، یو سپی دې ونیسي، درې لت یې درکړي او په تاڼه کې دې حوالات کې واچي، بار ډبنګې پړانګ دې ځان نه جوړ کړی او په تاڼه کې تا ځان کتلې چې ته د تاڼېدار په مخکې ولاړ څنګه؟ هغه ورځ دې تاڼې ته لاړم، یو هلکه خیر شه په دې بالا ماڼۍ کې داسې ګرځي چا مې ولیدو نو داسې ولاړم، هلکه څه چل دی شامانیا دی خان را غوښته. ته خو بار یو ولید یو دیوال وی، بل ولید بل دیوال وی، دا دلته څنګه ولاړې؟ تاسو خپل پړانګتوب کتلی دی؟ بیا مال پړانګ مال ترزن دی وجنه دی گریوان کې وګورئ، سپی چې ځان نه دی خنی ګڼلی او ته خشوې، نو زما په دا ګیره د سپی په متیازو کا لګئ. سپی په من سپی وګوري او ووایه چې خدایه دا په من سپی مانا ښه دی، ځکه ده سره به د خپل عمل حساب نه کیږي او ما سره به کیږي. چې سپی دې ځان نه ښه نه وګڼلی، ولا که ته ښه شې، زمونږ دا خولۍ، زمونږ به دا انجام، زمونږ د ښځو، زمونږ به دا انجام، دا د وینې او د ژبې په تلاو کې. دا څوک وو؟ یا رسول الله، دا سود خور گانے خور په سود پیسې ورکوونکي. سود خور چې مر شي، دا هغه قبر به د وینو او د زو تلاو وي، تر قیامت به پکې بوپی. دا حدیث امام بخاری رحمت الله علیه نقل کړی په خپل کتاب. پیغمبر د شپې خوب کتلی، بیا سحر صحابه ته ویلی دی. نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دې خبرې دی چې دا خوب وحی و د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو، هغه سحر صحابه ته بیان که. دا عین دین دی، زمونږ دا ایمان دی چې د مرګ نه وروسته د دې عمل خلقو سره به په قبر کې دا معامله.